سلامونه نیکې هیلې غوښتل مو چې نن په بواسیر باندې وغږیږو. یو غاټه مسله په افغانستان کې تقریبا هر یو سړی به ورسره مخامخ کیږي او په دنیا کې هم دا یو عادي مسله ده، غټه مسله نه ده. په ژوند کې هر څوک ورسره مخامخ کیدی شي. بواسیر وایي څه ته کله چې د معقد شاوخوا رګونه وپړسېږي دې ته بواسیر وایي. دوه مفکورې دي په افغانستان کې د بواسیر باره کې. یو خلک دا فکر کوي چې په وجود کې په خېټه کې بادونه وي، د معدې دردونه وي او نور څه مشکلات دا د بواسیرو د وجې نه دي. بعضې خلک یې ډېر عادي ګڼي، خونریزي دوامداره لري، هغه داسې فکر کوي چې زه بواسیر لرم. دواړه به غلطه دي. بواسیر خوني او بادي نه لري، بس بواسیر چې رګونه وپړسېږي کله که رګ وشکېږي هغه نه وینه راځي، او که نه بواسیر همغه پړسېدلو رګونو ته بواسیر یا هیموراید وایي. په دوه قسمه داخلي او بیروني. کله چې بیرون راوځي د بیرون شاوخوا رګونه وپړسېږي هغه ایکسټرنل هیموراید دی، او که دننه هغه انټرنل هیموراید دی. او بیا 4 درجې لري. که د باندې راوځي او بیرته په خپله نه ورکېږي، نه نوځي، نه دا 4مه درجه ده، عملیات ته ضرورت لري. او که پیدا کېږي او کله ورکېږي دا په عادي ژوند کې تغییراتو سره ورکېږي. خو د دې نه مخکې چې تاسو یو نتیجې ته ورسېږئ چې زه بواسیر لرم، باید جراح ډاکټر یا جهاز هضمي ډاکټر درته ووایي چې دا بواسیر دي که نه. ځکه بعضې وخت داسې خونریزي علت بل شي او مریض دا فکر کوي چې زه بواسیر لرم، او خدای ناخواسته هغه وخت کې یو مرحلې ته ورسېږي چې بیا تداوي نه لري. د بواسیر نښې نښانې چې کومې دي، د معقد شاوخوا بخار، خارښ کېدل، ډکو میتیازو سره درد کېدل او سره وینه راتلل، دا عموما کې د بواسیر نښې نښانې دي. علتونه څه شی دي، ولې پیدا کېږي؟ هغه خلک چې ډېر کیني په مځکه باندې یا په چوکۍ باندې، دوامداره کار یې د ناستې وي، وزنونه یې ډېر وي، یا حامله ښځې وي، تشناب کې ډېر وخت کیني، ډېر وخت لپاره ناست یا دوامداره قبضیت یا اسهال ولري، دې خلکو ته دا مشکل پیدا کېږي او د معقد شاوخوا رګونه یې پړسېږي. عادي مسله ده او ډېر تشویش او فکر ورته نه دی پکار. خو د دې نه مخکې چې دې نتیجې ته ورسېږئ چې تاسو بواسیر لرئ، او که علت بل شی دی، که وزن مو ورسره کمیږي یا ځان هم ورسره خوږېږي یا په ځان هم ورسره بخار راخېږي یا عمرونه هم د 40 کلونو ډېري، نو دغه نورې علتونه باید وڅېړل شي چې خدای ناخواسته بل څه مشکل نه وي. داسې مریضان موږ لیدل چې 10 کاله نه به خونریزي ترې نه تلله او هغه به فکر کوو چې بواسیر دي او دننه به بل څه مشکل و. د بواسیرو تداوي اسانه ده. که وزن د چا ډېري وزن دی کم کړي، که دوامداره قبضیت یا اسهال لري، دوامداره قبضیت لري، ډېر اوبو استفاده دي کوي، میوه‌جات او سبزیجات د ډېر استعمالوي، په مځکه باندې ډېر نه کینی، یعنې په کلکه مځکه یا په چوکۍ باندې ډېر وخت لپاره دوامداره نه کینی، تنګ کالي دې نه اغوندي، یعنې تنګ پتلون او تنګ انډرویر او تنګ کالي دې نه استفاده کوي. او د معقد شاوخوا د بخار یا د خارښ لپاره کولی شي چې په شیرګرمو اوبو په لګن کې شیرګرمو اوبه واچوي یا یو تش کې یو سهار او بیګا د 10 دقیقو لپاره 2-3 ورځو لپاره پکې کینی، په تش کې کولی شي په شیرګرمو اوبو کې لږ مالګه واچوي یا پایوډین واچوي چې هغلته کوم التهاب دی هغه کم شي، نو دا مشکل به حل شي. تشناب کې ډېر وخت نه تېروي، په مځکه باندې ډېر نه کینی او ورزش دې ورسره کوي، دې سره به دا مشکل حل شي. خو که چېرته بواسیر د باندې راوځي، ورکېږي نه، عملیات ته ضرورت لري، خو د دې نه مخکې چې دې نتیجې ته تاسو ورسېږئ چې آیا دا بواسیر دي او که نه، نو یو متخصص ډاکټر د جراحي عمومي وي یا د جهاز هضمي متخصص ډاکټر وي، هغه سره مشوره پې پکار ده چې درته ووایي چې دا بواسیر دي او که بل څه مشکل دی. مننه.